او دا زه ما چې قبایلی صحافی د پاره ډیره ګرانه خبره وه چې هغه پولیټیک ایجنټ وي چې سیبه ګوره سمشه پریس دوه سر یاره ده داسې مړل کوي داسې مړل کوي ها او هغه باندې هغه پولیټیک ایجنټ دومره خپه شو چې هغه بیا مطلب د کېدو نو سنبھالېدو نو هغه بیا چې اجی صاحب ته څومره دمکیانې څومره هغه ولا ورکړلې او اجی صاحب یې څومره ټارچر کړ مینټلی دا هغې هم زه ګوایم په دې کې بیا زمونږ ما نه څوک نه هېر کېږي ایم سوري وخت ډېر وشو په دې کې زمونږ ډاکټر نور حکیم صاحب هغه زمونږ ډېر زیات ښه کوآپریټیو انسان و چې هغه پکې شهید هم شو په دې کې ابراهیم صاحب شهید شوی دی خو په دې کې نور حکیم صاحب ډېر هغه انداز کوي په دې کې زمنګ هغه ډېر ښه کردار ادا کړی دی ستاسو فیملی ته خو زه سلام کوم دا که څوک منی که څوک یې نه منی ځکه چې یو حقیقت دا دی چې په داسې وخت کې چې ریاست و نوابي وه په هغه وخت کې ستاسو نیکه صحافت انټروډیوس کو بیا ستاسو مشر اجی صاحب د پولیټیکل ایجنټۍ په وخت کې که تاسو څوک نه منی که نه ډېر خلک سر نور الله خانه چې هغه زما په خیال باندې هغه خو په مدینه کې بس خلک ګرځېدل وروسته سلام هم نه مانه چې ده پیغمبر دی نو دا دغه خلکو نه تپوس وکړي چې جرنلسټانو څه کړي دي او جرنلسټانو څومره قربانۍ ورکړي دي هغه موږ لیدلي دي په خپلو سترګو موږ لیدلي دومره چې سړی فزیکلی والو خوري اوس ون سایډ نه دي کنه تاسو دې مطمئنه وي یاره زه دومره وایم چې ما د اوسه پورې چېرته صحافیانو سره دا خلک د الزامونه لګوي ما چېرته صحافیانو سره د لفافې ګپ نه دی لګولی ما چېرته صحافیانو سره دا ګپ نه دی لګولی چې یاره زه صحافي لی یا لیپټاپ پر تحفه کوالم یا ټیکنالوژي والم یا ډول موږ چېرته صحافیانو له خدای شته دی ما ته ځان هم بد ښکاره شي دومره ریسپیکټ هم ولا موږ چېرته دی ورګړی چې اسلام آباد کلب ته چېرته راوغړو هلته نه نورو جسټس جرنلسټانو ته کینو ما ته خپل ځان ملامت ښکاري موږ چېرته دومره ریسپیکټ هم خپل جرنلسټانو له ورنه کړو چې موږ چېرته هغه یو چېرته شیلډ یا میډل خو له ورکړو نو چې موږ خپل جرنلسټانو له دومره ریسپیکټ نه شو ورکولی زما په خیال چې په دې کردار کوشي خو نه راپه کار څوک وکړي که زما خلاف څوک لیکي لیکي دی په کار دی چې ولیکي خو زما سیاست باندې به تنقید کوي که نه چې یاره دا دا کار یې ونه کړو پرسنل ما ته خو چا نه ویلي چې یاره ستا یا یاره زوی دې داسې دی یا ستا مطلب دی بوټتے وران په پوکړې دی یار چېرته مطلب ستا مطلب دی سونا مدن دی او دا په چا خورې او سم زما پرسنل زما سره چا زه که په سیاسي ځای کې زما تنقید کړی زما نه به غلطي شوي کړی به زما ته اوس هم منظور دی ما ته سبا هم منظور دی.